السلام علیکم جی دا نن چې کوم د نوې کال افتتاح شوی دا دا خو د غریب د پاره بالکل یو د طبي نخره راوتی دا ځکه چې سو د حکومت دا پالیسی د سینجی زمونږ د پاکستان خپل پیداوار دی او مونږ ته سینجی نه ملاویږي نو د دې عوامو تاسو داسې وګورئ دا کیمره بوته دی ورواړي تاسو دا کیمره وګورئ د دې عوامو دا نن په لومبۍ ورځ دا حالات دی سبب سه حالات دي دا گاډي خو په سینجانو کې چلي دي پټرول خو ګران دي په پټرول کې هم ته دا واره نه کوي په پټرول کې هم په ډبل کریل نو موږ ته واره نه کوي نو دا زور خو ټول غریب څنګه کم از کم حکومت ته دا خواست کو چې دا سینجی خو د پاکستان خپل په دا خو موږ لرا کې کنه دا سینجی اوړم کم ځای ته رسول اوړه نن 2500 روپیا په 2600 روپیا باندې یو تروړه په 2700 ته رسیدله او بیا د پاسه به د سینجه بم را غورځین دا د نوی کال تخپې دي مونږ ته دواړه ملو شولې باقي دی الله مخ کې خیر او روزي ساس ته سوي والله بس حالات خراب دي سینجه نیم باندې شوي عوام تم تکلیف دي مونږ تم تکلیف دي ولم ګران شولو پی ډی ایم نه خو تبا کی په زبا دغه وې ما کنه هم را باندې بند کی هر څه بل چې صد دغه لانجې ګونجې مونږ پښتنو د نو شریف ګل راوړي او خدای دې ورک کړي مې د نو شریف ګلانو زغه درس تکلیف دی کنه الله تکلیف دی کومه چې بل پیر راغلی هم دا د وړو بحرانو او هم دا وړو دی خلکو په منډه را منډه وا ته ورسې زنانو ته بارو ګوره د وړو پسې ګرځي خدای دې د نو شریف ګل ته بو برباد کړي بس کنه یاد د ملکی پسنګ ویډیو ګیا یار یې چې موږ په دغه ګاډ تک نه یو باقي هم دې شو د ساو شو مغه په خوانه وخت پرای شو په تانګې او سیکل موټر سایکل په شروع شي او بس سبا درته وایو دا ترانسپورټ حالات نه کال یو په زمنګ د پاره حکومت راولې ګل خو دې دې دوی سبیر خو دې تاسو ته ډیر مطمئن دي حکومت نه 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 زه خو يم چې بس دې ناراض یم او عوام ته ورسونه تکلیف کې رسنجي د وژنه ان شاء الله راځي او مخه دوی نه غنم تاسو چې دوه پته ما د ما بزو کړه یو ونی مګین ټاکي بتا وې د سنجي د وژنه د پټرول د وژنه دا په سیکل باندې په خبرته یو ونی مګین ټاکي ورکړه او نو ټول تکلیف دې زمونږ یو چنک چې بخښو کې سکل یو ناقې کې سکل ها دا سکل یفنی و او کنه عوام دون اټینشن کړي دا خپه ولاړ دي د سنجي د وژنه سنجي بن شوی دا او عوام غریبانان تر بر تر دي او خورې په سر دي دا سپې خبرته سوب نشته ته تا وګوره رشونه زیات دي او کار والا تام پیټرول واره نه خوري نو دا خواس کوم غا حکومت ته چې دا سینجیر تا پوری تور آزاد شي نو ګاډي ټول ولار دي نو ګر دا سینجه د وژنه ګاډي ټول ولار دي مالکانان دون خپري چی چې پوز نه نيسي نو سای خيږي در یو جړه نو ور دي او نور ار سور دي نو ما جړه خیر خدای به خیر کی پوشي نن به ان شاء الله تاسو ته کار کوي حکومت د وژنه خو زمونږ ته حالات او نیو کال راځي نیو په نیو کال کې پکاري چې مونږ یې په نیو کال کې په مونږ دا په مونږ را غورځيږي غریب سړی په کې خیر وي نو هغه په نیو کال کې مونږ لا په غریب سړی په سر باندې تندر را غورځو ځکه چې دا ټول زور خو بزی غریب لا مالدار خو په موټر کې پټرول مخ کې مچي اوس په مچي خدای دې کې په 200 روپے لیټر خدای دې په 100 روپے لیټر دا غریب سړی لیټر زور وځي دا ترانسپورټ په وسه چلی دا ترانسپورټ خو بزی سینجه باندې دا غریب سړی لګه سار روانه و هغه هم ته نه راغی وېستله ا سینجه روانه باندې دا دې کورونو ډیر ضرورت دی دا عوامو سره وسه عوامو خیر سوګنه ساتي چوکونه یو کس چوکونه مدیر هو دې پسې لښنا برکې نشي کې لښنا سختي وتر یعنی استاد نه کاله سو ګورا تسلو پیمانی یو نیم سلو پای پیرا ما یو نیم سلو پای کس په خبر ته دار بکسی اوس دکیږي او د پینډې لمبري فریدي ډېر د افسوس خبره ده الله دې رحم وکي دا خاص کو حکومت ته چې دا سنجری پوري تور کولو شي ها والسلام.